ملتنا نااهل حاکم وی چې قانون نوی انصاف نوی بغاوت پکار دی چې قانون نوی انصاف نوی بغاوت پکار دی د واکدارانو غدارانو نفرت پکار دی په اتفاق زوال د داسې سلطنت پکار دی او پښتنو مونږ له ځان د خپل یو ریاست پکار دی وطن خوار کو قام خوار کو قادسالي جوړه ده امن بیلو کور په کور خانه جنگي جوړه ده او وطن ګاړلې د نااهل حاکمانو په لاس خلک قتلېږي د ناترسته قصابانو په لاس د جون اختیار شو تار په تار د ظالمانو په لاس په ګلستان شپې لمبې پورې د زاغانو په لاس نو ژوندون تېرېږي د غمونو میږتون د پاسه الله ساتي وطن ولاړ دی د صابون د پاسه او د یو چنګیز اخلاص نو پسې بل راغلو سډیر په مکر په چلول را پسې راغلو او چې بل یې غل ګڼلو هغه غل را پسې راغلو بې روزه بې ضمیره یو پاگل را پسې راغلو نو مګر دا چې پاکستان به استانه جوړوم لتی وطن به ریاست مدینه جوړوم بیا وایي چې کام خو په تا باندې باور د مسلمان کړی دی هر چا نظر تا ته پرنګ د یو انسان کړی دی چې یقین ستا د دروغو په زبان کړی دی مونږ ناخبره اعتماد په یو بېمان کړی دی نو ته خو سرتراشي د سرونو نه بوتان جوړوي منکره ته به څنګه د پاکستان جوړوي او د کومه راغلي چا راوستی نګران دې څوک دی چې دې پتا باندې دا دومره مهربان دې څوک دی لاس په تندي درته ولاړ دا قدردان دې څوک دی درته هر وخت کټر وهي دا پهلوان دې څوک دی سره د دې پهلوانانو تا ترین دې ځای دی د کاک دښمنه بچ به نشي آتشین دې ځای دی او اخري باندې چې امان ته راکړې لویه خدایه ته امان غواړم او تخته په سمندر د تور طوفان غواړم زوال خدای بندیوانې په زندان غواړم او صفا د داسې غدارانو دا جهان غواړم صادق اسرار لوی واړه په چغو سر دي خواران نن په خپل کور کې اوتر ګرځي نه هر دي خواران ډېر مننه